بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة الفاتحة دا شروع په دې کې موږ ویل دا الحمدلله رب العالمین دا د دې دعوه ده چې ټول صفتونه د کمال دا خاص د الله لپاره ثابت دي. بے قانون دا دی چې په دعوه باندې به دلایل راوړي. نو دلیل راوړو رب العالمین اغه الله دې چې پالنه کوونکی دې د ټول عالمونو. دویم دلیل دی الرحمن، دریم دلیل دی الرحیم، او څلورم دلیل دی مالک یوم الدین. بعضو ویل دي چې دا الرحمن الرحیم دا مشترک دریم دلیل دی او مالک یوم الدین دریم دی، او ایاک نعبد و ایاک نستعین د دعوی او د دلایل نتیجه، او اياك نعبد و اياك نستعين دي ته لیکي خلاصه د دین چې غیت لیکي العباده والاستعانه، یوازې د الله بندگی کول او یوازې د الله تعالی نه مدد غوښتل. به ګوره د قران کریم اغاز په الحمدلله باندې وکړلو. پرون موږ ویل دا هغه خوده کلمه ده الحمدلله چې الله تبارک وتعالى د خپل ځان لپاره غوره کړی ده، د خپل کلام آغاز یې په دې باندې کړی دی. نو موږ له دې ویر او د دې ذکر ډېر په کار دی، الله ته خوشحالیږي. او بیا رب العالمین په قرآن کریم ابتدا په عقیده د ربوبیت باندې وکړله چې الله ګوره رب دی، او دا ډیره هم عقیده ده. د توحید الوهیت د پاره دا بنیاد دی، دا د ربوبیت عقیده منل. دیو جن سوچ چې دا عقیده وساتي چې الله ردی کائنات او ردی مخلوقات او رب دی، نو ضرور به دې خپل رب طلب کوي او به دا عبادت کوي او دا په مرزای باندې به زندگی تیروي. او به د قران کریم آغاز هم په عقیده د ربوبیت باندې شوی دی، او قرآن کریم اختتام په عقیده د ربوبیت باندې شوی دی. دلته وی رب العالمین قرآن چې ختمي بیا به وي قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس. هلته م په رب باندې ختمي اخر کې. بیا دلته ګوره دا رب، رب العالمین بعض علماء دی باره کې ویلي دي چې دا د الله تبارک وتعالى لپاره اسم اعظم دی. خو د الله رب العالمین اسم اعظم دا پټ دی. حدیث کې راځي چا چې د الله رب العالمین اسم اعظم په دعا کې ذکر کړو، خو دا غو دعا به خامخا قبلېږي. ودا الله رب العالمین ولې پټ کړی دی دا اسم اعظم؟ دا د دې لپاره چې موږ د الله ټول اسماء الحسنا په دعاګانو کې ذکر کوو او یادوي. ما غنوم بم په کرا چې کوم چې اسم اعظم دی. بعض علما به را لګیدلی دي دا ارچا د پاره خو خپل یو موقفي کنه. بعض علما موقف غدا دي چې را د الله رب العالمین اسم اعظم هغه رب دی. رب ځکه چې بدی باندې الله آغاز کړی دی د خپل کلام. بل وجه ولدا ویلې ده
چې دا رب چې دی دا په ډیرو دعاګانو کې ذکر دی. په رکوع کې مونږ دا وایو سبحان ربی العظیم، سجده کې وایو سبحان ربی الاعلى، رب ذکر کېږي. او دا خاص ځایونه دي د الله د بندګۍ رکوع کیفیت، د سجدې کیفیت، دا ډیر د عاجزي کیفیت دي. او په دې ځای کې ګوره رب ذکر دی. قرآن کریم کې اکثر دعاګانې چې ګوره رب رب بک راغلي، ربنا وربي، رب اجعلني مقيم الصلاة، ذغرنگ رب هب لي من لدنك ذرية طيبة، ذا زكريا عليه السلام دعاء، ذا ايوب عليه السلام دعاء وعطل اسكال بمار، رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، هل تم رب إليه؟ ندغرن ذا نبي كريم صلى الله عليه وسلم تاتي الله فكما دعاء بني حكم قليده في سورة المؤمنون بآخرك اغيك امداد رب رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين، هل تم رب راغلي دغرن ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما، دادا عباد الرحمن ده الله ده خصوصي بندگان دعاء ديكم ربنا راغلي رب. سوره فرقان باخر کې ذکر ده. دغرن الله رب العالمين ده اولو الالباب چ خالص عقل ولا بندگان او الله تدير مزيد داغي دعاي سوره ال عمران کې ذکر کړی ده. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب، انت ربنا ويلي. طبعا ربنا افرغ علينا صبرا، ربنا اتنا في الدنيا حسنه، ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا، تشدير ربنا ربنا وربي زدني علما، رب ده دير رزي ودعا جانك. وبعض علماء ده ليلي لي كسوك اخبال دعاك بار بار رب الله تهير ربا ازمن ربا، بعض علماء ويلي كي وزلي وي الله رب العالمين ده دعا قبلي. وده خبره ده سورة آل عمران نمالو مكريك اشاراته بانده. بيا الله رب العالمين ترب اليكي دا ماخوذ دي تربيتنا، تربيت ست اليكي تبليغ الشيء الى كماله بالتدريج، يا شيئا فشيئا بزيوه يوسيز بالتدريج بان يلق لك كمال ترسول. الله رب العالمين رب دي تربيت كي تري طول مخلوقاته، دا مخلوق چې پیدایش کتاسو بوری کچرگوڑ دے او که انسانی وڑو که پیدایش دیسی بالمخلوق رو یا اللہ رب العالمین کمال ترسی رو لوئی گی سمرا چه دو عمر دے دو عمر مطابق دل غیزا او دو تربیت اسباب پیدا کری ما شون دے نغافونی نشتا دے کلمی او مہدے کمزور دے دو مور پای خوری اچھا رو لوئی گی نبی غیزا ہم او سر زیادی گی اسی وکی دیتو لے کی آغا نظام دو تربیت دا سوک چلی ربی چلی ذکر رب العالمین دغره امام راغب رحمه الله فرمایي هغه په المفردات کې لیکلي مفردات د امام راغب رحمه الله مفردات القران هغه وي تربيت څه ته لیکي یو دا رب د معنا کې دا معنا پرته د رب په دینوم کې چې الله تربيت کوونکی هغه وي انشاء الشيء حالا فحالا الى حد التمام یوسیز دیو حال نبل حال ته حد تمام او د کمال تر سوال لګلګ په ترتیب باندې ځکه الله رب العالمین ته رب ویلې کی او د رب د لفظ په قران کریم کې 969 دفعه ذکر دی، نه سوا یو کم او یا زله قران کریم کې ذکر دی رب. او د رب مختلف معانی دی، رب په معنا د مالک باندې راځي سورته النمل کې راځي، انت یې کلمه سورة قريش كما راجي بدي معنا واني فليعبدوا رب هذا البيت، ده بيت الله مالك، أنت مالك معنا ده غرنگ رب معنا ده مدبر راجي، رب معنا ده مصلح راجي، ده عالم إصلاح كونك، رب معنا ده مولا بان دم راجي مالك مولاكي. لك يوسف عليه السلام ده لفظ استعمال كرده او دا غره سوره یوسف کې وداغي وضاحت راځي په معنا د سید منت راځي، رب په معنا د حاکم او د شارع امرازي سوره آل عمران کې برش
ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله انت جمر قال يا رباب جمد الرب ومعنى الشارع او حاكم سوره التوبه كما بدي معنا بان راجي كتي سايت اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله دي يهود نصارى وكل مليان وبيران اربابي غير زول الله ان سوى من الرب درجه وركلوا تاغي بخلبان بي دليل سجن حلال ولا حرام ولا نرب معنا ده منتظم مرازي ده معنا من سوره يوسف كريش رب معنا ده جامع باني رازي يو انساني جمع كون كي وفلان يرب الناس لا نجد ده خلق انسانان را جمع كي لگه رب معنا ده معبود باني عرب بدا استعماله لك بعضي صحابو چوستو ايمان راولو يخبر واقعات بيانوالي یو صحابی واقع بیان اولا ویزی چکل از ما حالت ده شرکو نو ماوی یو بوت جوڑ کو پخپل لاس بانده دا بیده یو نیک سڑی تر تمنسود کهو چلی که داغا اثرات دی نوی ماولا عبادت کهو بندگی مولا کهوالا نوی با دیکی زما یو رز نفرت پیدا شو لدی خپل شرکنه ناغی یو شیر ویلی ویزی یو رز راگا دی بوت تنو کتا ما ویل دا زما معبود دی چې و می کته لومبړ اور خطلې ده او زما د دې معبود په سر باندې لګېلې واړه بول کې خپل قضیه جد کې یما جلاله څنګه معبود دی چې لګېلې لومبړان دا سر په ورخې خپل ځان نه لومبړ نشي لري کولې ګیدړ ځان نه نشي شړلې او موږ لګېلې د دې عبادت کو د دې بندګۍ کو ناغور پس یو شیر ویل ارب يبول الثعلبان براسه اي رب دسي کی دیشی معبود چې ګیدړان دی راځي او دا په سر باندې دی خي یو امتیاز دی په کوي تاسو غره تاسو ګ معبود دی نو دعوت الله د هدایت سبب وګرځو او به ایمان راوړل نو دا د رب مختلف معانی دي او دا غره رب په معنا د تربیت او پالنه کوون کې لکه دلته دا معنا ده رب العالمین پالنه کوون کې د ټول عالمون دی العالمین چې د قران کریم کې دری او یا ځل ذکر دی 73 دفعه عالم چې کوم دی پورن تاسو ته ویلي ما سی والله ته وی دا الله نه سی واجه څومره مخلوق دی دا بل دا عالم دی ودلته صرف رب العالم یا رب الانس یا رب الجن یا رب الملائکه دی ونه ویل څومره عالمونه چې دی ټول عالم رب الله دی كعالم دي انسانان كعالم دي جنات وكعالم دي ملائكه او كعالم دي دنيا وكعالم دي اخرت دي وكعالم دي درياب دي وكعالم دي هوا ودي فضا دي مرغان ودي بل بالعالمون دي كان عالم الجمادات دي ده كانوا عالم عالم النباتات ده زنگلون ودي بوتو عالم ده جدا عالم دي ده چتر دي محكمه ولا سكين جبت حيران جي ده بل نظام دي جدا عالمون دي طول ندغه رنګه عالمي علوي او سفلي دا لاندې نظام او بر نظام دا ټول مختلف عالمونه دي حسینس دانان په خپل د دې اعتراف کړی دی چې د څومره انکشافات اوسه پوری شي اغي وي موږ د کائنات صرف یو ذره بس په دې کې لګیایو تحقیق کوو صرف موږ د کائنات یو ذره دریافت کړی دی نور پسې لا ګرځوي دا یو ذره دونه ډیر ده چ سمر عالمونه بگیری الله رب العالمین دمر لویزات رب العالمین پالنا کون کې د ټول عالمونو دی دا ټول عالمونه الله چلی ځان لې چلی او ګورو دا الله رب العالمین چې دا دمر ډیر عالمونه په وجود کې راوسته دی ولې وکړو دته د الله ساجته دته د الله ساجته نو وې دا الله رب العالمین اصل کې د خپل سخا او د جود اظهار وکړو خپل سخایر افکار کړه په دې طریقه باندې او دای صرف په دې عالم د دنیا کې افکار کړي د ګمر عالمونه جوړ کړي او اخرت کې خو به سم بل شان ناشنا کارونه عجیب انعامات وي عجیب قدرتونه وي د الله رب العالمین هغه په جنت کې کوم مزید او همیشه ژوندۍ دا کوم انعامات او په ټنونو په منونو خوراک به کې او قزایجت به دې نه خوراک به دې ازمي چې صرف په یو اټکی باندې او ترخ کې ما مونږ خپل راشي او خوراک هضم او خپل غم د مشک بوي کوي د دنیا په شان بد بوي بمني
الله رب العالمين سمر الويزات رب العالمين ده صفات كل انسان غوري وقران وحديث كده من بدي بيداش دخل الله سر الرحمن الرحيم الرحمن قرون من قيل ذيك معنى هذا بحد مهربان الرحيم هميشه مهربان ده وزبل دليل عقلي دولي فالحمد لله بان ده الله بالتوحيد بان بل دليل بيا بورا ده الرحمن چکم دے دا صیغہ دا مبالغه دیر مہربان دیکھو اس معنی نے کہ بس مہربان نہ نہ بہت بڑا مہربان دیر زیاد بے حد مہربان اور رحیم ہمیشہ مہربان الرحمن لفظ تو قران کریم کے 57 زل راغلے دے وہ 50 اور رحیم راغلے دے 115 زل یہ سن 3 زل لس او ارحم راغلے دے صیغہ دے اس میں تبذیل سرا ارحم لك ارحم الراحمين سلور زلا غراغ ليله الله ده پار استعمال له الرحمن او الرحيم ده دوان مشتق دي رحمتنا بي رحمت دو قسم له يخ رحمت لي المخلوق زما استاد مخلوق رحمت سري رقه القلب على الشيء يوسيس تزمن زلر عن نرمش عليك دي سيس كي سختينكم نرمش است رحمت در كريش شفقت متوي همدردی متوی نور دسی مترادف الفاظ شتر دی خو مقصدی سی لازمی معنی پا کسی بندگان تا خیر رسول رحمت دا دی لکه دا سڑی و دیر شبقت والا دی من خلق تا خیر رسی او خلق تکلیف نبچ کئی خپلم ضرر نور کئی او بلم نبرداش کئی چی چال ضرر ور کئی دی تا رحمت والا زرد وی دا دا اللہ دیر خوخی دیسی بندگان نگو را دا انسانانو په صفت کې رحمت ده خصيبت ده خدای الله رب العالمین رحمت هغه څه نه ده الله رب العالمین رحمت چې ده څنګه ده څنګه چې الله د شان سره لایق ده الله مبارک وتی دې سينه چې هغه مرقۃ القلب دې زړه نرمي دل نه اعظم دي انسانانو دې مخلوقات دې سره الله رب العالمین چې څنګه رحمت ده او کوم صفات چې الله په قران او حديث کې راتله د دې حقیقت به موږ الله تسپارو حقیقت یې کوی او لفظی معنا به کو تعویل به کنه کو به زار د دې چې چا دا معنا کړی دا چې رحمت نه مراد د الله رب العالمین صفات د رحمت دینه مراد د حفاظت الخير خلق ته خیر رسول تاخد الله رب العالمین فعلی صفات دې دلته فعلی صفات نه ذکر کیږي دا خد الله رب العالمین صفات دې او د الله رب العالمین خاص نوم دې الرحمن الرحمن بے الرحمن چې دا صرف په الله پورې خاص دی دی اطلاق په مخلوق باندې نه کیږي ولی ځکه بدی کې معنا د مبالغه پرته ده بی حد مهربان ذات چې داغه د مهرباني حد نشته دا صرف او صرف الله دی مشرکان د مکی چې وغي بد الله دا صفت نه منلو دا الله نه غیر بل چا ته رحمان ویلو لکه په یمامه کې چې کومه د دروغ د نبوت دعوی کړو مسلمت الكذاب اغتب رحمان اليمام ويل ظالمان ويغى رحمان دي اليمامي والعياذ بالله الله رب العالمين القرآن الكريم كي بدي خلق ماني مرد كره دي ده رنگ بازي خلق اشعار كي ده زمان ده پختنو يو صوفي شاعر تير شوه دي عبد الرحمن بابا اغتب بازي خلق رحمان بابا ويده خبره غلطه اغتب رحمان مو آئي عبد الرحمن ده رحمان بنده وطوائي رحمان خو صرف الله دی او کنین و رحمان وای په خابانه نو بس به دغه معنا نه رحمان او تبع وای به فرق کړي باز علماء په معنا په ما بین د رحمان او رحیم کې باز خو ویل دي چې څه فرق نشته لکه ابو عبید دایلی الرحمن رحیم دي کې فرق نشته یو شان دی الله رحمت معنا د کې پرته الضحاک رحمه الله فرمایلی دي الرحمن هغه ذات دی چې مهربان دی په اسمانونو والا باندې او الرحیم هغه ذات چې مهربان دی په ځمکه والا باندې دا فرق ولې کړی دی د ضحاک رحمه الله و دا فرق به دی وجبان نکړی دی چې اسمانونو والا ګنا نه کوي نو ګنا نه پاک ګنای دی پر الله رحمان دی او د ځمکه والا چې دی باندې رحیم دی دا فرق کړی دی په دې طریقه باندې بعض دایلی دی رحمان
کدا معنا پرته دا غزاد الذي يعطي اذا سئل غزاد دې چکلتي حقوق تل شنو ورکي بندگان لا چې ستي وګاړي ولې درکي رحمان دې او الرحيم چاته الذي يقبل حاجات من غير سؤال غزاد دې چې حاجتونه بغیر د غختنې نه تعالی حل کوي او پوره کوي چې تیته ومن غاړي درې درکي حاجتونه درې پوره کوي لکه د سار ناشته د غرمې ډوډۍ دا مونږ الله نه غوښته وسه چې غوښته نه و رحیم دی راي کړم ډیر سيزونه دي چې مونږ یې سره وړو نه الله نه ورا کېرال زمونږ د غوښتنې نه بغیر ځکه رحیم ذات دی بعض مونږ دا معنا کړی دی ابو حیان رحمه الله هغه یې رحمان دی کی اشاره د کثرت رحمت ته الذي تكثر رحمته اغه ذات دی چې د رحمت ډیر زیات دی کثرت افراد رحمت ته کی اشاره ده او الرحیم الذي تتكرر رحمته اغه ذات دی چې بار بار رحمتونه کوي یو ځلې نه کوي بار بار دا رحمتونه کوي دا څه ذات دی الله رب العالمین نو بعض به کتاب فرق کړی دی فرار رحمه الله دا ویلی دا یو لغوی عالم دی د عربي لغت ماهر هغه وی رحمان دے بالنسبت الى الدنيا اور رحیم دے بالنسبت الى الاخره دی وجنا اکثر ترجمو کې مخرج دي شوی کنا الرحمن هغه ذات چې عام مهربانه دی په دنیا کې دنیا کې مهرباني عام ده کافر لم دې زکر کوي مؤمن له مرته دا معنا اکثر خلق کوي اور رحیم هغه ذات دی چې خاص مهربانه دی په اخرت کې مؤمنانو باندې انتب کافر رسزای او مؤمن باندې خپل خاص رحمت کوي خدا معنا چې کومه ده اگر چې بعضي علما د دې معنی استنباط دی او آیت نه کړل چې قل هي للذین آمنوا خالصۃ یوم القیامه هو ای زمانه دی دا الله دا رحمت چې دی دا خالص مؤمنانو د پاره د قیامت پر ورځ باندې خالص مؤمنانو باندې دا رحمت کیږي دا غزینه اخذ کړل دی معنی خدوم رضا چې په صحیح حدیث کې د دې په مقابل کې دا معنا مرجوح ګرځي د حدیث پرانا کې ځکه صحیح حدیث کې الله رب العالمین ته رحمان د دنیا او د آخرت دوانو ویلې او رحیم د دنیا او د آخرت دوانو ته ویلې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعا کولا با دعا کې دا الفاظ ویلي رحمان د دنیا او الاخره او رحیمهما اے اغزاتا چې ته رحمانی د دنیا او د آخرت او رحیم د دې دوانو د دوانو د پاره رحمان او د دوانو د پاره رحیم بعض ویلي رحمان هغه ذات ته ویلي کیږي چې غټ غټ نعمتونه ورکوي او رحیم هغه ذات چې دا واړه واړه نعمتونه ورکوي بعض ویلي رحمان کی معنا د جلب المنفعه چې تعالی انعامات او فیدې درکوي او رحیم کی معنا د دفع المضره چتان زرر او تکلیفونه لري کوي او مصايب او عذاب دنه لري کوي د فکې دنه د شي نوري معنی په ټول علماء کړی فرقونه کړی نو هغه ذات چې هغه رحمان دی او رحیم دی صفاتونه د کمال هم د پاره دی ګوره مالک یوم الدین اختیارمند دی د ورځې د بدلې مالک چې کوم دی د الله رب العالمین صفات دی دا دا مخلوق په صفت کې مرضی لکاله کدار دې ځمکه مالک دی دا دې دکان مالک دی د کارخانه مالک دی خلق دې سي خدا دې سي چې مجازن او ته مالک ویلې کې د لګو رز مالک کې سبا چې مرشه به بل چا دې دکان چې مرشه به کارخانه د بل چا شي لازمه کو جیدات به بل چا ته پاتې شي اکثر به وارثان په جګړو او دا لګ دې سي او د سورز مالک دی الله رب العالمین دې سي مالک نه دی اغه میشه مالک دی او داغه ملکیت ختمی غنا او نه پاغه باندې زوال راځي دیو جنا مالک چې کوم دی حقيقي دا څوک دی الله رب العالمین دی به مالک معنا صدا علامه بیزاوی د دې معنا کړی دا هو المتصرف فی الاعیان المملوکه کیف یشاء دا هغه ذات دی چې متصرف دی خپل تصرف چلو انکه دی د کائنات په دې سيزونو کې چې دا ټول د الله مملوک سيزونه دي
څنګه چې خوښ هغه نو څه تاسو نشئ کولای نه پی تراس کولای چې تاولې څه وکړه دغه ذات دی مالک دغه رنګ معالم التنزيل کې امام بغوی رحم الله معنا کوي مالک القادر على اختراع الاعيان من العدم الى الوجود اغه ذات ته لیکي کی مالک چې په دې قادر دی چې دا سیزونه د عدم نه وجود تراولي یو سیز نه او پیدا کی مونږ تاسو نو او الله پیدا کړو الله رب العالمین اغه ذات دی د لیش نه یو سیز شته کوي لګي د عدم نه وجود تراولي دا سیز ذات دی بیا دا مالک چې کوم دی قران کریم کې درې ځله دا ذکر دی او بل قرات پرونه تاسو ته ویلي مال ملک دی دلته ملک ملک چې په قران کریم کې دیار لزل راغلی او پرونه تاسو ته دا خبره ما وکړه بعضی خلک دلته وی مالک یوم الدین او ترجمه د ملک یوم الدین کوي وی مالک او ترجمه د ملک کوي ملک بادشاہ ته وی دلته موزمو په قرات کې ملک نه دی مالک دی مالک بادشاہ ته نه مالک وی واکدار ته پښتو کې واکدار اختیارمن دلته سی معنا کوا مالک یوم الدین اختیارمن دی د ورځې د بدلی دا الله دی چې د بدلی کوم ورځ د قیامت ورځ دا غي اختیارات دا غسر دی دا موږ د الله رب العالمین د تربیت یو نوع ده بیا د مالک عام دی او ملک خاص دی مالک چې کوم دی دی کوي ډیر مضبوط والے دی څنګه زکه چې ویلا دا مالک چې لا يعزل من طرف العبيد مالک چې د خپل غلامانو ترنه معزول کیږي نه د مالک مالکیت هم نسی چې څوک ورې داده پس مالک دی غلامان یې غلامان او بادشاہ چې نو بادشاہ معزول کیږي کله کله عوام تر دا غش بس معزول کیږي زکه هغه معزولیت کله راځي د رعیت له طرف نه الله رب العالمین مالک دی اختیار من دې د ورځې د بدلې د یوم الدین د تخصیص ولې وکړل مالک یوم القیامه ولې ونویل یا بل ورځ قیامت ډیر نمونه دي قران کریم کې د ډیر شونه زیات راغلي بعض علما ویلي دوه دي لشي بعض ور دین هم زیات ذکر کړی زی په زی برا شي انشاء الله هلته موږ وایو چې قیامت دان دې دان او دا وته ولې ویلې کی ابه موږ وایو انشاء الله دلته د یوم الدین تخصیص ولې کړی دی بعض علما خویلی دي چې تخصیص چې ده د نفی د ما عدا نه کوي ټیک ده دای ذکر کو دا خو نفی د امور نه کوي هغه هم دی او دا هم دی او دلته د تخصیص یو وجه وي کېدای شي هغه دا چې د قیامت هیبت الله ثابتوي دلته چې ګوره د بدلې ورځ ده څنګه چې دی عمل کړی دسې به تا ته بدله ملاویږي ګوره د آیات ساتو دا کوم عمل چې دنن کې دی ته نظر کوا او سوچ وکړه چې دا تکم عمل کې دی وتا ته څنګه بدله ملوي آیا ته خ عمل او به چې دا عمل کې خ عمل دا ته په اخلاص کې دا الله لپاره کې کنه د مخلوق لپاره کې بیا چې دا الله لپاره کې نه دا په طریقې د نبی کې او کنه چې دا چرته بل چا په طریقې کې سوچ وکړه کوا کنه ځکه دا بدلی ورځ روانه ده انت بس په عمل کې دا ټول خبرې کتلې کې نزک یوم الدین ویلې دوی مده تخصیص وجه و ایداد د یوم الدین چې مخکې الله رب العالمین فرمایل رب العالمین رب العالمین کې د دنیا مالکیت او اختیار ته اشاره وکړه نو دلته د آخرت د مالکیت اظهار کې الله چې ګور په آخرت کې زما اختیارات دی ګور دلته خو رب یم د ټول عالمونو د عالمونو ما جوړ کړی دی خدا خیرت چې کوم عالم قائمی دی دا غي اختیار ما سره دی والملک یوم اذ لله فاغرز به اختیارات سر د الله سره هغه اختیار یوازې د الله سره دی اول امر یوم اذ لله ولا بواس کی لمن الملک اليوم نن ورځ د چا به چې د سو به جواب نشي کولای بیا به ویل کیږي لله الواحد القهار سر د الله بچی او دا غي اختیار او تصرف دي مالک یوم الدین دا یوم چې دی قرآن کریم کې
349 زل ذکر دی درې سو یو کم 50 زل او د دې مختلف معانی راغلی په قران کریم کې الدین په معنا د عقیده باندې راځي سورۃ بقره کې متا سورۃ استراشی ان شاء الله دا په کانت یو تفسیر دی لا اکراه فی الدین کې به مونږ وایو معنا دا ده هغه عقیده چې په زړه کې دنه د بدی کې زور نه چلیږي په زور ته سره توحید ته نه شراوسته اخو په خپل اختیار دا توحید زړه ته کوزین او الله به دا دین قبلیږي الا لا اکراه فی الدین کې به دا تفسیر مونږ کوو ان شاء الله دا غننګ دین په معنا د شریعت باندې راځي سورۃ ال عمران کې برائش ان الدین عند الله الاسلام الت دین په معنا د شریعت د الله په نسبت بل شریعت نه قبلی اسلام شریعت قبلی بس دا غننګ دین په معنا د غلبې راځي او دا غننګ دین په معنا د طاعت راځي الدین په معنا د قانون راځي سورۃ یوسف کې به دا معنا راځي الدین په معنا د حد شرعی راځي سورة نور کی برائش ولا تاخذكم بهما رأفة في دين الله في دين الله معنا دا اللہ دا قانون پا جاری کولو کی و پا حد لگولو کی پا کور از لو نسیر رئی فزیناکارو باننا التدا معنا دا دین نو دین رازی پا معنا دا عبادت باننا سورة الزمر کی برائزی التا دویم نمبریت علا لله الدین الخالص خاص دا اللہ پار دین دے خالص منع لعبادت الخالصة التي دي عبادت معنا د دین دین په معنا د دعا راځي سورۃ المؤمنین کې راځي 14 آیت او دین په معنا د حساب والجزاء په دې معنا باندې راځي دلته دا معنا مراد ده لکه سورۃ الذاریات کې راځي وان الدین لواقع دین بواقع کیږي الدین معنا د جزاء او رز بواقع کیږي دلته دا معنا ده مالک یوم الدین اختیار مند دے واقدار دے دو رزی دو بدلے پاگو رز بانی بار چاہتا داغد اعمال بدل ملوی بید قیامت چی دے یو نمی دل تذکر کر او نور نمون بدا قرآن کریم کی زیب زیر آزی انتا بے منگا نشان دے ہی کو انشان ایاک نعبد و ایاک نستعین دی طویب ایکی دی التفات من الغائب الى المخاطب اوس پوری غائب خبر روانه د الله لپاره حمد نه اگر رحمان دی اگر ذات رحیم دی اگر ذات مالک یوم الدین دی رب العالمین دی سیویل اوس الله سره خبر شروع شو د غائب نه مخاطب ایاک نعبد د دې الله عظمت چې بندو پی جن دی اوس د الله تزاری کوي یا الله بس خاص تا عبادت چدا دمر عظیم صفات استادی و دمر لوی ذات یا الله کائنات ټول تا جوړی عالمون رب ته یا الله رحمان او رحیم ته د دنیا اختیارات هم تا سره دی او د اخرت مالک هم ته نو مال سپ کار د چبن چا عبادت وکړه او مال سپ کار د چبن چا نه مدد وغواړه نو ز الله سره خطاب شروع شو د بنده ایاک نعبدو خاص تعالی رب بندگی کو مونږ یا الله په هر حال کې وإياك نستعين او خاص مستان من مدد غواړو په هر حال کې دا ګور دي ته لیکي وي التفات من الغائب دا غائب نه التفات کوي للمخاطب او دي ته التفات د محبت وي بنده چې کله د الله د صفاتونو اورید دي الله سره مینه پیدا شو لکه تا ته پوښي شه څوک د یو چا صفات وکي یا دی عالم صفات د توګه دا څوک کولی عالم دی دا څوک علم الله ورکړي تقوا پکې ده دا څوک کولی بیان ستا په لکه شوق پیدا شي زو ورشم ملاقات سره وکړم او زه د دې یو بیان واورم زه د دې یو درس واورم دا قانون دی د انسان فطرت دی چې په چا کې خولي صفات دا غسرې مين پیدا کوي نو کوم انسان چې د الله رب العالمین دا خولي صفاتونه د عظمت واوري لازمان د دې انسان د خپل الله سره مینه پیدا کی او د الله د مینه تقاضا ده چې د عبادت وکړي او دا غنه به مددونه غواړي ځکه بندوي اياک نعبود دا د الله سره مینه ده د الله سره چې مینه کینو عبادت به کوي تش د جبه په خبرو کار نه کی چې باز خلک ځان ته عاشق وي عاشق نه مزایني باز خلک ځان ته عاشقانه رسول وي کړي چې د نبی رسول الله والسلام سنت ته پیش کې نن ورځ زموږ مشرانو د سیندې هې هغه څنګه چې پیر شریف کاغذی عاشق د پوی مجنونې ته خو د نبی صلی الله علیه وسلم په سنت عمل کوو کنه
ناسی دی جیبی پی خبرو کار نکی تعصیل الہ و انت تظهر حبه هذا لعمری فی القیاس بدیع ایو شاعر تد اللہ نا فرمانی نکی و پا خل دی مینی محبت داوی که دا اللہ سا و دا خناشنا کارتا شروع کرد لو کان حبک صادقا لأطعته ان المحب لمن يحب مطيع کستادی محبت کی ترشتونه وے استاد اللہ سره مینه پرشتیاو باندې وے متاب دا خبره منلې تا دا عبادت کول دا احکام به منلې ځکه قانون د محبت دار چې محب چې دا چاسه محبت کی د خپل محبوب خبري منی ناس په دې خکار نه کی چې بجب وے زما محبت ته زدا سیم او زدا سیم او چې وخت عمل راشي به عمل نکي نعمل بکه دیک اشاره دی ته ایاک نعبد و کی عبادتونه بکه د الله رب العالمین سره تش په جبه د محبت دعوه باندې کار نکی نو دا غرم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره تش په جبه باندې محبت په دعوه کار نکی بلکې دغه نبی صلی الله علیه وسلم په سنتو به عمل کی نو ایاک نعبد خاص تعالی رحم بندگی کو او دیکھ گورا من تے طریقو خود دا اللہ دا قرب دلتا علماء سورة فاتحة قرآن تاستمائن دا ام القرآن دے کنا دا قرآن مور دا دمرا ناشنا سورة دے چھ دا دی باریکینی او دا دی اغا اسرار او رازون سرائے ہوئی نبی با دا سلو پیزو رزی با دی کی تیرش والتا موانی اقتادی دا محدود رزی و ذکر دیسی ار خبر نشو ذکر کوالے داوی اللہ رب العالمین تا دا قرب طریقے تا تا خود دا تو الله تسنگ نزدے کے اللہ رب العالمین تا جزان نزدے کے لئے تول ناول دا آغا کولی صفات یاد کا دا آغا دا عظمت آغا دلائل آغا یاد کا وزر تیکوز کا و بی بندگی شروع کا او چا کم قسم تکلیف پریشانی دات لانو مدد تغوالا و ایا کا نستعین بس اللہ تا نزدے شو لکن دا قرب لارا تا تو سورت فاتحی او خود پا ار رکات کیوائیو خو سوچن پی ندے کرے دا دی پر رازونو بانی مو سپور سوچ ندے کرے سورة فاتحة كم دا دي كوي سير إلى الله دي الله تربت مزل لي الله تتار سيد رب العالمين تربت زان رسول لي ما پرون تاسو عبارة پیش كو تفسير ابن كثير اغوي دا دو كلمين چكم دي إياك نعبد و إياك نستعين وي هاتان الكلمتان ترجع الأديان كلها إليهما دا دو كلمين یو ایاک نعبد او بل و ایاک نستعین ټول دینونه چې الله دې زما کې تنازل کړی دي دا ټول دینونه په دې دوک ټکو کې ګیر دي بس دا دومره جوهر صورت ده چې د دې صرف په دې دوه ټکو کې ټول دینونه ګیر دي آسمانی دینونه ځکه د آسمانی دینونو خلاصه څه ده دا به تاسو وروسته راځي ان شاء الله په حوامیمو کې به دا ته وایم ان شاء الله د ټول آسمانی دینونو خلاصه دا ده چې د الله بندگی وکړه او چې تکلیف راتلو نو د الله نه مدد غواړه بس او دلته بدی دو ټکو کې الله دا ټول دینونه راګیر ایاک نعبد و ایاک نستعین ټول دینونه وي بدی دو ټکو کې راګیر دا د سیدل ک دریاب چې په کوزه کې بند کې دا الله کلام دی ګل ډیر جوور کلام جوور مقاصد دی بیا په قران کریم کې د عبادت دا ماده چې د 279 د ذکر ده 201 کما تیازل او په قران کریم کې د عبادت ډېری معنی راغلي دي په معنا د غلامۍ باندې راځي مملوکیت سورې نحل کې هم راځي عبد مملوکا سورې مؤمنون کې هم راځي په معنا د خشوع او د ذلت راځي سورې شعراء کې 32 آیت عبادت په معنا د غضب او نفرت سره هم راځي دا په کې یو تفسیر دی د سورې زخرف کې راځي اگر چې بعضي علماو الته دغه مرجوح ګرځولې دغه تفسیر کې راجح نه دی دغه رنګه په نور مختلفو معنو باندې راځي په معنا د بندش حبس عبادت په معنا د حبس باندې راځي ما عبدك عربي ما عبدك من ما حبسك سسیز بند کړي په دې معنا باندې راځي